څنګه دې غنې او دا دواړه خو چې تاسو موږ ته سره ناسي دلته غنې غلم ستا غنی خلک پټی کنه یار ماشا الله ستا دې او خدي ستا دې او ما مخکې ميلان کړی چې چا پټ کړی ورته مې بخښس ته کوم پاس دې پټ کوم درته مې بخښس دې ځکه پیسې ورسره نشته کار به شرمېږي ځکه بغلا رالو یو نه دوه دې مات کی پوښتنه وی دې سي دې سي څوک دې ګیر کړی کوم وخت مثال درته درې غنی پټ کړی چې ډیر مې ګیر کړی دې څه دې ورته ویلې قسم چې د وینا نه مخکې مې تیازې کړی بیا مې ورته غنې امرا مات کړی چا کو وډو کې را مات کړی ما ورته غل را مات کړی چې دام والا خو بیا دې سي کله نه کړی کور ته وړي غنی کنه ډیر وړم د شپې چې بس دې سي طبیعت مې خراب شي راسم یو غنای وې سم ډیر سخت مې څه د پاره طبیعت خراب شي کور کې څوک پیوه هي کې خوراک نه خوراک دې پاره پر ډیر یو چت شي دې کنه کله نه کړی مثال خدای نه خواسته ماشومان دې جنگ کې او رمنډ کړی دې نه مات کړی او جنگ کې استفاده کړی وهلې بس لګ نه ډیر چې لا دې دې نه په غلا مات کېل ته سره پیورانیږي ځکه غلا خو شریکه ده کنه هلته قوي وای چې دا ما را مات کړی کمزوری وای چې والا کې دې پلار مې سي په دې مې په جنگ لیدلی دا غنې کې د شنه فضا کې بیا کله ناکله خواندم کې څوک یو ترانه وای یو شعر وای و ټپه وای کله ناکله چې ورته وای کنه دا سکالې دې ټپو او د ترانو نه خرابه کې ګوره څیملو و دې توپان دې مخکنی توپان چې دا توپان نو بس ډیر خخ زینه دې کې جوړي بس چې په کې ناس بل خو نه کې ټپه کې کې کوم ول نه و ټپه خو راته دا به میډیا واوري شرم میډیا خو یاوري لا خو خوان نه شرم دی یعنی ته یې مشر په دې خاطر باندې الکتوب کې مرسي و ترانه راته وای نه مې دی یاد خو بس دا ټپې او دا غزل او مقام او دا خو نه و شرم دی دا خیر کې کریوال دا دمو وزرو کو زما یو بل ورور دی او هغه به دې چې شي وي ملنګ تراش ملنګ ماما وګورئ ملنګ ماما چیرته وای ملنګ ماما خې جوړې طبیعت دې خدای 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 کامیاب لرات دې د تخیری بس هر کله راشي بس زمنګ دا وطن دې منګ بس تاسو نن خوشاله یو منګ ودیم خدای خوشاله کی بس امين کی او بس نو چرته ته وای او ټفره ته وای او شیر ته وای او ترانه چی شیر دې په ځکه راګرځي په ترانوم کې راته وای زبدت الرحمن بابا یو شیر وېما شیخ کول شیر دې بس کستا سو خوښي بالکل ولن ان شاء الله میرا بني نو پترنوم کې به درته وېما په نظر د بی بسر لک شام سی سحر لک شام سی سحر لک سنگ سی گوهر لک سنگ سی گوهر لک خاوری سی زر لک خاوری سی زر لک خیری سی شر په نظر هم واړه معلومیږي برابر کڅوک خور سرکان دی تر بدی وی بهتر کڅوک بدور سرکان دی تر نیکی وی بهتر نه په بدو زئیریږي نه په خود چا سکار او د پروت داد نز د چ په خوالرم سفر نه دی مرګ پدړی عادیږي نه دی ورځ د معاشر پریشان پری وتی پزمک ابي بالغ او بي بستر نه ترې لاندې شو پوزه او نه ترې لاندې شو ټغر پریشان ګرځي سر وهلې خوې په خوې او در په در همي شرف تو آمد کا د مزار او په ګودر اورنګزیب خو یو پکیرو چټو په و په سر و ټوپې له شا کا چې په جوړ شلو افسر دا خوته زمانه په ساتي د زکړم کورو کر نه دی پرز د خدای ادا ک نو سنت د پیغمبر پدړه تور لکه تبي وي په مخسبین لکه کمر کلمه په جبواي پدړنه لري باور زه رحمان سبي وکوب سوداګر نه يم چې په خپل کړم د دین لار بدله په دینار کم واه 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 دا د څونه وخت کې زده کړه و دا شعر حفظ کړی دی و یاد کړی دی دا ډیر وخت خوشو زما بس عبدالرحمن بابا دلبار لبتلم غلطه نه من بس ځاسي انډیوالانو سره بس تلم راتلم به بس هغوی سره بس دا هره ورځ به م هغه دغه نه اورېدلو زه په خپله ویلیم نشم خو بس دا مې داسې دغه نه زده کړي دي دا شعر او شاعرۍ سره مینه لري ډېر بس هلته به زه تلمه رحمان بابا دلپار له بس هم هغه ځای کې بس داسې وکړئ چې راځئ اوس وزر باندې ښه غرمه وکړم او وطنۍ غرمه به در باندې وکړم
خدای دې ځم کني را باندې خو رګني در باندې ډیر خرم ده خو پیسې نه لرو ما ساده یو خبر لیدونکو چې پیسې نه لرو بس ما خدای اعلان کړی دی خو خدای را وسته دانه خو مو وای خو هم جوال به غرمه وکړو بیا به ګني بس لیدونکو ماما دلته ګني کړلې مخکې مې یادونه وکړه چې دا ګني دې کړی د پاره دی او که زه خرڅوم په دې کلیواله باندې خرڅوم مفت امر کوم مثلا د ځوانان دلته راغلي ناس دې ګني خوري وای که چارانه پټکړی مې ورته بخړی مې دی بس دا دې سخاوت ده او بس الله ورته ورکړي او دا بس تاسو درکړي کرازی دلته راځي چپلیار ته خو د کابل نه بنه راځي دې نګرال خلک چې راځي دلته دا ګني بس تاسو د پاره فری دی یو وطن دی یو خلک دی غم زمونږونه دی او ان کابل خلکو ته میدان بس الله دې پکې برکت واچي نو بس وګورې وخه غنه موږ دم راو کرامات کې وی خو رخه خو غنه راته ګورې چې تروش نه یې کا دا غنی یو نیم تروش می دلته د عملګری نورم ناشې تورې دنه پښتنو کوم چې دا غنی څنګه دی څنګه دی وانه والا غنی مزه څنګه دا ماشالله خو خسته غنی دی خوګه دی په مړخه نه ماړيږي نو دا خو دې تا ته ګورم نه مې خدای ډیر زیات دی خو خړلې دل ګور ډیر زیات رامات کړی دی دا لا وایو چې نورم رامات کوې خروا ماما مخ کې ویل ماما مخ کې ویل په خرڅ کړی مې دی اسې ګپې ولا وسه خرڅ کړی دی ولې نه زکه تم د سي مضبوطه خوري او غنه چې خلاص یو زره اندی والا ته څنګه نه نه کمرې ته به چاقو نه خف کاره کوي اوس خو نور امنیت دی که نه او که نه خواږه دي مزهدار دي مزهدار ګني دي د ورځې څونه ګني خوري بس د ورځې یاره مونږ خو ته خپله درې منه خورو ټارګېټ هم دی ورسره درې منه روزانه تنا ته خوري روزانه تنا ما او دال خورو درې منه زیات نه دي نه څه زیات دي دام دوم نه طاقت هم لري کنه نو ته تا ته ګورم طاقت هم نسر کله ما به تر ډنګری هو کنه خدا خو دې ډنګری دا به د خدای راځي غنه باندې قوت نه پیدا کی غنه والی نه طاقت در کی پیدا کیږي دا خو تقریبا 2 متره منډه واسي شي منډه کی یاره منډه کی به دې پاتې راشم والی قدر من دوی دونکو دي ورور خبره تاسو واورې دي چې دوی دا دې غنو پټې کې ناس دي غني خوري نه بس الادي دوی ته بس دغه خوندونه نور امر کی بس تیم نوش جان کاندې والا منګیم خور خیر ده که سات صلاح ته نه کی خبر ایمان دی مرکه کی مصروف وي مال جګه ګونګه خوشاله اوسې که بس مامام دی مونږ د پاره غنی غکړي دی راوړه ا دی وګوره اوسې پیسې واخت دي دونکو مامو وګوره چې انده څنګه چې ویل دي 10 روپۍ دی ورکه ماما دا 100 روپۍ کنه دی ورکه 10 روپۍ یو ډانډا 10 روپۍ یو ډانډا 10 روپۍ زبس کنه چې دا سخاوت کې دا غټ کمال بس مونږ دا دغه دا دا دې 100 روپۍ د دروند خو نه مخه ډیر ده یعنی کې ټول تکي دې ډیر شونه احواله ده حکومت چا ما ته لاس راکين بکې نه نه کوم که چا شل لای بس دلغه څه سخاوتمن اوسې کې لیدونکو موږ به دا غنه یو خورو پرون یو ځوان چې هغه ویل چې لک سخا بکې کوا مالزه به چې سخا مې بکې کړی دا خو کې نه درته ښکاری دی د تلې چې وره وړه نه کیلو سو بس سلوټي وغالو مرشي دا موږ ته دې سخا کړی الله دې بس تا تر سخا باندې غرما کوم راځي مال غوښي ها انشاءالله دا غنی خو دا غرما کسان درې او یو غنی باندې بم پلار استاسو جنگ راځي نه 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 راځي انشاءالله کامرامان او ابل ملګری شه دا غوي مونږ نه خورو ځکه چې غوي ته همیشه راځي ورته دې بچ دې دا خبره مې زکه درته وکړه پوه شي دوی خو بانا جوړی کنه سندن ما سره راغلي دي سبا بیا راځي مونږ ته دې رانه کړ سبا بیا درپسې راځي خیر زم بقایم منم او ناداری نه ده شکر پټای ډک دی کنن نشو خلنه کې د سبا دی بیا خیر سي ډیر زیات مننه کو قدر مند لیدونکو ماما دغه د موږ د پاره غنای را مات کړای دا غنای بخرو نو دا و د کلی ولس خبرونه چې په چپلیار ول سوال کېم تاسو ته وړاندې کړل تر بیا په الله سپارم خو وخت ولر یاله عمل سه پنګرار کی پنګرار کی نور خبرونه مل رو نو تاسو هم د دې خبرونه ملتیا وکي فعلا په الله سپارم خو وخت الله عمل سه